بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنول دونکو د دیني لارخوني خبروونه منوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کولی تر دې د ما روغ جوړ خوشاله د خبروونه سره اوسې قدر منلونکو همداشي بعد دیني لارخوني خبروونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه غوري محترم ولیدونکو زموږ د ننني خبروونه موضوع د اصلي شکل تغیرول او همدارنګ د بدن د غړو بدلول نشریات لمخي جواز کناروه پښ وباټانه د همدې موضوع د تحلیل په اړه په استډیو کې شیخ الحديث عبدالباري مدني صاحب را سره د کوردی ودان و چې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو تاسو هم هم دا شی به کولای شئ د خپل خبرونی سره اړیکه ونیسئ او د خپل پوښتنو جوابونه له قدرمن مدني صاحب څخه ترلاسه کړئ مدني صاحب درته خره غواښم په استډیو کې هر کله راشي الله خوشحال لار جناب سیرت سې وزون خپل سلامونه درنه او عزتمند لري دن کور دن کو تاسو السلام علیکم ورحمت, <اللہ وبرکاته> <سلام> ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مدنه دا چې موضوع اصلي شکل تغیرول او د بدن د غړو ضرورت پیخيږي انسان ته د بدلوړی راز دي ته دا چې الله جل جلاله انسان خوښه پیدا کړي کله کله کل د انسان خوښات د سويچ په ځان کې تغیر راولې جراحي پلاستیک ته مراجعه کوي ډاکټرانو ته مراجعه کوي ولادغه زم مخواخ نه دراته سمکا دغه ځه او به خصوصا په دې سره کې مخامخ ایا دې ته په دغه فرمایشونو کې چې یانې چې د فرمایش پوره شي شرط سومره اختیار ور کړی دي الحمدلله ثم صلوات على رسول الله محمد المصطفى وعلى اله وصحبه اجمعين الحمدلله من خلق الانسان في احسن التقويم جناب سره سر تاسو نه خپل مکالون نو ټول مسؤلینونه ډېر ماننه لام خوشاله لره دا غو ګرم موضوع دا اکثرا خوښه شت د انسان کله د افراد انداز ته ورسیږي نو دین الحمدلله دا س جامع دین دی چې د غیر پارې حدود ټاکلې دي او د حدود نه تیرېدل دا په دین کې جواز نه لري راز زمون رب کریم جل وتعزته قران کې فرمایي چې ابلیس یا خطرناک شیطان ان شاء الله رب کریم ذخل دربار نشړو بله او هغه مردود او ملعون اعلان کا او د انسان او د شیطان دښمنی شروع شو بله نو دهمغه وخت نه دا خطرناک دښمن د انسان چې ابلیس دی هغه هم پقلا راکینه نه نست بلکې صراحتن رب العالمین تقسم یاد ک بله قال ربي بما اغويتني لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ مم. فِي الْأَرْضِ وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ د دا, دا قسم وک چې یا رب العالمین تاسو رانډ کړم مردود د کړم او ملعون د کړم د خپل دربار نه او شړلم نو تاسو بندگان به هم ز گمراه کوم دلته ان د اوزینن زبد دوی ته د بدکار خيسته کوم د دې پزړه کې بد داداسخاري چې ز کم کار کوم دا خ کار دی ا د یو قاعده هم د تفسیر دا او د اصول د چې شیطان کله په انسان باندې د ګناه کار کول کا اراده وکي اوهلن اغه کار او تخيستا کئ بل د تامنيات او ارزوګانه زړه اچي بیا ورمن خلاف کار کئ بل په انظم سپاره کې رب العالمین بیا د شیطان د واقع ذکر چې کوي د هاغه د قسم خاړلو یو پکې دا ویل دي چې شیطان دا قسم اوکه چې زبستا بندگانو باندې داسې کارونه وکم چې ديبه تغییر فی خلق الله راولي <تصفح> اغه چې هاغه شی چې رب العالمین دی او هدف د پاره په پا یو شکل او صورت پیدا کړي په هغه کې به تغییر راولي <تصفح> نو دا فل یغیرن خلق الله ديبه تغییر راولي په هغه شی کې چې رب کریم پیدا کړي کری دي پوس په ابتدا کې جناب سیرت صاحب دا اول مخلوقات چې دا ازمکه او اسمانونه او ستوري او دا شین دي د دې ته کا مراجعه شي او نظر پکې وشه د اصلي هدف د انسان د منفعت د پاره دی ابلس پاسه دا اغا هدف د پاره چلمر پیداو مثال دا. اغا هدف دخل ګنیر اغا دا چې منتفعه ورسی ورز بمورناوي میوه به پخېږي اغه به انرژي ور کوي بدن ته خدا ابلیس دومره خطرناک کار وک چې خلګي دیتو وادار کړي چې دل مر عبادت وکړي اغه تغییر د خلکو الله شروع اغه کم هدف د پاره چې رب کریم دل مر پیدا کړي او ابلیس په بندگانو باندې بعضی داس کار وکړي چې هغه را وستل د عبادت شروع مم. همدارنګ د سپګمې همدارنګ د ستورو اغه خلقت کې کوم هدف او اغه خلګونه لره فراموش وکړي او بل هدف ته متوجه کړ چې دا یو خطا و دلته ابلیس خپل کار شروع نو موږ ویل شو چې یقینا ابلیس کوم قسم کړي دی پاغي کې د قلار نه دی ناس د عملان کار کوي نو د پوخ ایمان والا خلک به اوسي کې دا یو بخش نو تغییر د خلق الله شروع وکړي کوم هدف د پاره چې پیدا او د مخلوق هغه هدف خپل زیاتې شو خلک ورته عبادت شروع وکړي د يرنه استورتم عبادت د يرنه مرتم عبادت د ایرنا کوم دته عبادتونو کومتبه تکلیف اور اسي دایوازي نه دین د جناب سیرت صاحب چې خلکو ته ازادي ورکړه خلکو ته او خدلچنا غیر درب العالمین هیڅ څوک دانش کوله تکلیف اور اسي نو د ازادي د بشريت د پاره د اسلام ورکړه ک خلک د ستور نه ریدل و ستوره مې د شپې وای ک ورته عبادتونه کوم سپوږمې په مې خراب کی زمام نظام او زمہ زندگی او زمہ کورنې به خراب کی نو هر شي چې سوګریږي ورته عبادت کی ممتاز الحمدللہ در رب العالمین نه یې کو عبادت کو دا یو تغییر د خلق الله د دا. علماء فرمای علامہ ثنا وللہ پاندی پتی رحمہ الله په تفسیر مظهری کې او په تفسیر منیر کې هم د دی آیات لاندې مفسرین ای کرام فرمایي چې فلای غیرن خلق الله کې دام شامل دی چې انسان په خپل ظاهری جسم کې او خاصن په صورت کې او مخ کې تغیر راولي دا حرام دی ځکه دا د ابلیس پیرویدا اوس مونږ کولای شو د خفه هم د پاره چې مونږ ټول لیدون کې اوریدونکو به خپو وي جناب سیرت صاحب دا تغیر په خپل چهره او قوار او مخ کې د دوه قسمه دی یو تغیر ذاتي هیده چې ذات د جسم تغیر کوي یو تغیر عرازي دی تغییر اصلي او یا تغییر به ذات دا په دین کې حرام دي د دې مثال ورکولې شو زموږ کولی رسول الله عليه صلوات و سلام فرمای په سننه ابي داوود کې حدیث دي او مسلم او بخاري هم دا حدیث الحمدلله ذکر کړي دي چې یو مثال دا د اوريزو بل دا کمانډاس کې چې فارسي کورتابرو او غل بن موداس اورتوريزي وي د هر منطقي استلاوي دا د سترګو په سر چې کومې خې دا پاس د دې نری کول باریکول د موچینک په انداز کې وستل خصوصا په اوس زمانہ کې زمو زمان خو هندو من د سره دا راواج نه دي او رايچګه ند لپاره جوړه چې دا, دا, دا یو تغییر راولي دغه خلک تغییر د خلکو لاده او د ابلیس پیروي ده الته چې ابلیس کم قسم کړي چې زب په تاب بندگانو باندې بندگان یا رب العالمین دا سه کارو کم چستا کم خلقت دوی ته راکړي کې به تغییر راولي مدنه مدني سه مدني سه برازوس دوريځونه تاسو ته داونه کول چې څومره ګنا لري او په دې کې هغه هغه څوک چې وباسي په هغه او څوک چې ورزيدې جرم سره څوبلته جناب سیرت صاحب د رسول الله علیه صلاتو و سلام حدیث مبارک دی چې رسول الله پہلا انطوي پچا باندې انامسا والمتنمسا دا دواله هغه چاته ویل کیږي چې یو دا غختنه کې چې زماده اوریزه باری کې کا نری کا وی با صدا وختته نه زیاته په دوی په نظر او هغه څوک چې دا کار کوي یعنی څوک ورځي چې زموږ د وری برابرې کړي دوی په استلاچ ور د برابرې وي کنه دا د شیطان پیروي ده اواغه څوک چارایځګا کې کم وخځا سیاسي را ناست ده زنانه او دا کار کوي دا د واړه د رسول الله علیه السلام په قول ملعون دي یعنی ګټه حرامه ده طبعا دا حرام کار دی مونږ د ګناو کبیره په شمار کې یو د حمد چې کوم شی کې د لعنت ذکر او د غضب ذکر وی هغه عمل بیا ګنای کبیره ده لڅوک چې دا کار کوي او چا د پاره چې دا کار کوي په احادیث په لفظ کې چې کومه جمله ذکر ده د لعنت ذکر ده د لعنت ستوي د رسول عليه صلوات و سلام او د الله رب کریم د رحمت نلري کې دل د شفاعت نلري کې دل دا د لعنت د تنا مسو او متنمسوي دا narrative په دین کې زین لري دا زمونږ د خپلې صحابي مبارک د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه پر روایت سره دا ثابت دا narrative دوایمه د غاخونو جوړول یا هغه باریکول د هغه لپاره مخصوص یو اسوان دي چې هغه خپل غاخونه داسې جوړ کیږي چې ظاهرا د تدا خبره هغه کاری چې زه به خلکو ته ښخ کاره شم دا narrative په دین کې آ, عشيراو, كي, او د تا و عاشرو اوای چې هغه څوک دا کار کوي او هغه چا د پاره چکیږي دویم تغییر د خلق الله دغه ده او بعضی خلک د دول د پاره دغه خونته وو ډاکټر ته ورزيغه خونې ازادۍ ترسو خخ کار شي ظاهرا دویت ځان د خخ کاری لیکن دا په دې د دوی پوښي چې دوی تلعنت یعنی دا هم جرم ده ګناده جرم ده دا, دا دو دوا مم. مم. بل د تا په فقهي اصطلاح کې جناب سير صاحب تجميل وایي نو موږ چې آلته ورته یو قاعده په شکل ذکر کړه چې تجميل ذاتن کمسه اصلي تجميل وغارزي نه وي دا حرام دي چې په هغه کې دا, دا دواله شامل شو دینه بازان سره سا ساتي بل تجميل واسله او مستوسله د بل انسان وختزان ته د تجميل لپاره ی خودل اغه څو چې دا کار کوي او چا د پاره دا کار کوي دا دوړه ناروادی سوې تفاهم نوي یو قسم د مصنوعي بازار کې خرسيګي د تور ویختو په شکل باندې بله د سید کوسو په شکل باندې هغه طبيعي تعامل او دا به په دین کې جواز لري هغه مشکل ني هغه کې زینت د پاره د ناوې د پاره وی اغه استعمالي اغه بل نوم باندې هغه تا واصله او مستوسله نه وي بنان د ویختونو او د اورېزو او دا واخونو دا درې وړه حدیث کې زموږ خولي مصطفی صلی الله علیه وسلم ذکر کړ چې دا لعنت ده چوک چې دا کار کوي دا جرم ده مدنی سے یو بل موضوع هغه دا چې بعضی خلک چې لک شانتي عمر رسناسته 350 کالو, کالو یا شپته کالو یا 350 350 کالو دا کې اکثریت زنانه ایا دوی ته شرط ورکړي چې کله چې سړی زوړوالی طرف تزي حتممن مخې ګونجه پیدا کوي کله چې بیا دوی ډاکټرن توورځیو هغه یو قسم مافه چوردیلې وې اسریکی د امخورت یو پوسټه کې کشکې او دغه پوسټه کې ورته کشکې یو د اسری په نوم باندې شهرت لري چې مخې اسری کړه ده دغه اسری کول زکه قوارک حکومت غیر نه نه یفقط لګي او ورکړه ده دا شرط نه مخې جواز لري جناب اسری صاحب دته غختل چې اشاره وکم چې دغه تجمیل چې دوی ورته constant... وای او دغه د پوسټه کې کشکول ها او بیا د ځواني ا په خې کول په استلا او به هم نو زوړ ځان ځوان خه دا په دین کې د علماو او د فتوا مطابق جواز نه لري جناب سیرت بله او دین د زمونږ مسلمانان رونه مسلمانان خوین دي ځان اوساتی زمونږ مشکل ده چې هر چیرته یو یو شی نوې راشي اوس کې د شي مدنۍ په یو څوک دا سوال کوي چې ول زه حق نه لرم چې ځان خيسته کوم ځان ځوان و خم په دې کې نو د مسره دین سره مشکل ده په دا مخې سره کولو کې څڅه هغه پدې کې مشکل نشتا د د په ذہنیت کې مشکل نشتا پدې کې د مشکل جوړول غواړي دین اورتوي چې د الله رب کریم دوم رستا ته د ځواني دومره د بوډاتوب د عمر ده سلسله ده نو ځکه وایي کتاسه په ګیره کې سپین اوله گیدل تاسو وباسه ما نو سره به وایي چې بوډان نشم او نو ذکر رسول الله سلام فرمایي چې د ګيري سپین تار وي ستل دا په شرط کې جرم ده تاسو مو بس مدني سبيو خبره بلکې چیرته یو وزنانه مثال مې رضوان ده د مخ ګونجه شوه ده زړه شوه ده وړ چې خپل مې رضوان خستګي به هم شرط جواز ورکی کنه دلته بیا ماده نقطه ته هم اشاره کوله چې دا یو تجميل عارضې نه ده امه. دا غشي چې علماو کلی کلی چې داس یو تجميل چې د شپګ میاشتو نټريال کال پورې کار کوي داس خال خودل ام. یا داسي میک اپ ورته یا سز د نوې استلګانی دي د دې بیا مشکل شرع نه شته خو په دې شرط باندې چې هغه کب ذاتن تغیرو کی چاغه د قانون لپاره به پات کیه لکه خال کو بي چور توي یا دغه سي تجميل کی چاغه پوستکه کش کی چې قانون لپاره دا به دامدار پیدا کی نو دوی بیا دا ورته حرام دي نو خو فرق به داش کا چیرته اوسه ده شپه کوم 8 تر 12 تر 12 اس میاشته پر چیو کال ده تجميل په مخ کې راولي شريعت کې ورته مشکل نشته د دینه کې اضافه وي بیاغه شريعت کوته مشکل د هغه جواز نشته مند نه مودني سلام علیکم ورحمت الله محمد اغا زموږ اګری سلام علیکم سلام ستاره مې مهرباني پوښتنه وکړئ خیر د یو دوه پوښتنه کوم له دې مهرباني ورو دا <سؤال> پښتانه خدای ومني او مرګي دا چې نو چا په سم نه ده څو نه چوي او مرګي دا او دا پښتانه مې دا وسه دایمه په لاسونو باندې او ډېر مرګي ډېر مرګي د شپې نه د ښاغله نه وحیدي دا په څه جرم نيولې شي سمه <سؤال> دا تاسو پښتانه مو واخ سخه پرونه غواره مدنيسه په ډېره معلومات درکې مخته مدنيسه وو سرازو میک اپ تمرازو میک اپ هم یو قسم تغییر را ودی په انسان کې ځکه چې تور سپینې کې سپین او وادي هغه جوړي یا ار قسم رنګ کې انتخاب کې په میک اپ کې د رنګونه شته دي خو په دغه میک اپ کې مایه داسې میک اپ شته چې هغه راواده دلته دو بښ ش ورکوي یو خدای چې یو تغییر کوي راني شي آباد د پاره وقته د پاره خو یو مجلس و یا د ناوې د پاره پروګرامي اکثره انداکار کیږي کې کی بیا مشکل لشه خو د پاره چې هغه زیات کړو د پاره کچیر د دا کار کیږي غویا تغییر د خلق الله د کې نارواد یو دای چې دا اوس کې دوه نه کېدو خبره کابه داس یو ا پښتکه باریک پیدا کی چې بیا او بو پوښتې کې تاسله نو ورزی نو بیا خو تابع د ټولو فقهاو په اتفاق باندې چې سون او داس غسل نه کیږي نو بیا حرام دي دینه باید ځان اوساتی زکه دغه تجمیل بیان راواده او هغه تجمیل چې هغه شریعت ورته اجازه ورکړي لکه او تغییر د وغونو والے لپاره سوري کوي سو پوز سوري کوي علامه ا فتاوی هندی کې لیکل چې د دې جواز ته زه که دا د زینت لپاره دی او د مشران او اکابر نو د نقل راغلې ده نو هغه معلومه شو چې مون افراط او د تفرید په مانسکه ودینلارو الحمدلله دومره زینت لپاره چې شریعت اجازه ورکړي دا جائز نه کاندام تغییر ظاهرا فی خلق الله راضی چې وګوالې لپاره وګوره کوي خو دین اورته جواز ورکړي نو بینال د دې قیاس په انداز سره کچرت پایکاپ د ابد د پاروي د سپينواله راولي بیا د ان کي اجازه نشته او کوموقت د سونو وخت د پاروي سوسو مجلس ختميږي بیا د ان کي دین مشکل نه لري جواز او توثیق <تحفيق> مدنيسب کچې زنانه اکثره زوان انجنونی دغه کوي دغه تور ویختې دي مثال زیړې یو قسم زن نه پويګم چې دا په څه سبا نکی معلوماتيږي چې زیړ کړي دي یاي بازي برخه زیړوي دا شرعت لمخ ممانات نه ناه ما مخ یو ته قاعده کې خود دا د همیش د پاره نه پا پاتې کی نه دا خو کې دی چې د یو مخ زینت چې هر قسم زینت خا يعني کولای شي کولای شي زینت هغه زینت چې غوونه میړه خوشحاليږي <تصفح> او هغه بعدي تغییر نه وي موقتی تغییر په دین کې دا هغه جواز تا کدا قاعده مون سره وی به کولای شي چې موږ خويند او پدې باندې پوښي چې هر هغه زینت چې میړه په خوشحالي خاون او هغه بعد د پاره نه پیدا نه پاتې کیږي نو بیا جواز ده بل شرط پدې کې به دوی جناب سړي چدغه کوم زینت او آرائش چې د زمنګ ځانانه کوي د کې مطلق تشبوه به غیر مسلم نه رانشي لکه د هندوانو سره مشابهت رانشي د غیر مسلم سره مشابهت رانشي د پخپله جامعې کې داسې زینت وي د زمنګ په علاقه کې نو دا خو کې دی چې مدني سب کې دی چې و ساغم خو زی دام خو زی دی تقریبا بعضي راواجونه غا کلچر د یو قسم یو یو قسم وي نو کې ده چې هغه چې کوم کرسم او زمنګ سره برابر ورک پیدا کینو بیا به مشکل نشته کدی غوی د پاره شعار نه وي کدی هغه غوی د شعار او نخو د هندوئزم یو شعار دی چې هغه د هندوان د پاره وته او د مثال د یو سور خلک شکې غوی بیا دا غوی پار د پاره شعار د د زینت بیا مسلمان ته جایز نه ده او د هغه د پاره شعار نو بیا مطلق زینت لكه جامع اوستل د زینت او وزن آرایش کول دا به شرط کوته مشکل نشته مننه نه ده نس به همړی کوله السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم چې سلام ته له کومه وعليكم السلام ته هم سره مشورره مېرباني پښتنو کي موري زما پښيني زماري ورو اوس یو کار ورکې شي چې یو ور بل څورلو ته راشي دلته ډېر کوروالو غوښتنوم پکې دي اول دا پولیس ته د ایچ او او د چادری پالن راټمنو ماتره خا وروره تا ویل چې ورور ماړي کمپریشن سمه د خبرونه ګوري مدنیسه براسرته په ډیره معلومات درکي مدنیسه بوسرازو بلې برخه ته کړي شي زمونږ د اوس ډېر ځوانان هم ټلویزیون ته ناسي خبرونه ګوري ځوانانو ته میک اپ څنګه د شره جواز ورکوي ورته یو مسأله د جناب سیرت صاحب چې هغه مسأله باندې غرناوا چوم ځوانان په پی کې چې میک اپ کوي نو لاکڅون د چی د سړی طبيت داوي چې زما کورواله اغه په نکاح کې چې کومه ده د خزې د منکوها اغه ځان خوسته کی او دولی کی د طبیعت برابر وي د خوسته د قصیب انداس کی د خزې خواهش او تقاضا هم دا وی بله او دا څیر ډیر وقایع غلی کتابونه ذکر کړي چې صغرا غلی مجلس تا نو د صحابه کرامو د خان اورته ویل شوی چې دستاویخته تو تو غورا داستان دا وزا او رافته غورا داول سی کی بله شابزان ساي صحیح برابر کا چې د خځې تنفیر او درنونی شي ادم متنافر نه شي بله نو بنان کداسي خاسته کول داسي یو شی استعمالول چاغه مشابهت د خزو سره نه وي زکات تشبوه د ناري ناو د سړو د خزو سره په یو حدیث کلی سره د حرام دي او کچیر ته خاص د خپل د ګيري جوړول غواړي خاسته غواړي په پان داس کې جوړي او خپل داس یو صابون استعمالې چې د هغه کې د مخ رونه برابرېږي بله د خوص سره تشبوه نه راځي ځکه دا باز دې کلیکلی ډې تر تجربه خرته جناب یې سیرت سه وي آرائش دامات پذیرفته میشه دغه سی آرائش کول چې د شون دستور کول دي بله او د خپل اوریزو بارې کول دي چې ها هو بهوت نه یو 12 کلن او 15 کلن او 1 کلن جریتي جوړيږي دا خو رسول الله علیه الصلاۃ والسلام ور مه لعنت کړي هغه چابانه چې هغه ځواني او ځان د خوص سره متشابه کوي یا د اجرګانو سره تبان ځانو شابې کې کته غسی تشبوه د خزو او د اجرګانو سره ناراضي صرف ځان پاک ساتي خیر جامعې غوندي د مردانګي جامعې غوندي نو بیا دې کوم مشکل نشته یو نقطه ته جناب سره به شارک ول پکار دی د رجولیت بله او د اونوسیت داخپل کم طبيعت چي ده د جانب مقابل ډېر تقاضا دا وی چې به دې په اصل حالت کې وي دا معنا یا وسړی دا نه غواړي چې زماده خزې د ګیره وي بله زکاقه د انوسیت اصلي حالت درې ګیره به نه وي بله او د هاغي په مخ باندې زیاته ویخته تا نه وي ځکه علماوي کچیرته د کم خزي ګیره راوځي بعض وخت د هاغي لریکول ضروری دی خزې ته یا غ اندازه کې چې ویخته او دي چې دا هغه معادتا د خزې نه وي بعضي طبي مرزونه وي یا د غذا اثر وي یا د هوا اثر وي نو خزې کول شاوې اختلری کیږي دغه سه جناب سیرت صاحب دغه خزم غواړي چې زه ما میړه دي د رجوریت په انداز کې وی زموږ دوستان لیدونکو او اوریدونکو خفه نشئ کچیر ته وسړخ په ګيري لري کی دا په دې معنی نه ده چې دینه خوشاله وي کچیر ته خزه ت یقینا قسم ورکې چې ته په دې خوشاله نه ده خوشاله خود خلکو د پیغور نه لري کی چې خلک بوځ دا میړه شیخو صوفی شل کچ بوډاش د دیوه جنا غزان غلیکې کنه په طبیعت کې د دی خو خنۍ زکه لکه هغه دې جانب کې چې هغه سه تقاضاوي هغه جانب کې دغه تقاضا کوي څنګه چې نارینه نشي څه غمل اچي دغه خزه په مخ دي ګري دغه خزه نشي څه غمل اچي دا خزه ته کچیر ته وایي چې ستاد اغ خپل معشو په سر قسم چې ځکه بعض وخت سه استلاحګانسته یعنی اغ شونه قسم ورکي د اخلي چر گراني فکر گراني به حق درته وای دغه غوې مې راته چې د لری کز سبب مجلس کې ناستیم او خلک برا ته چې ګوره بوډا بوډا ده کنده شنو دا نو په دې دک کچیر ته مونږه دا قاعده ځان سر اوساتو نو سړی د هغه کار نه کوي میړه چې مشابهت د خزو سر راسي دی به ظاهرا وای چې ځکه هسته شم خو د خزو ډیر بد تی راځي خو خزه بیچاره به حل نه وای منه نه ودانې سر بیا کلرو السلام علیکم ورحمت الله نور لازم وګغبري السلام علیکم وعلیکم سلام مهربانی پوښتنه وکړئ پوښتنه اندازه مولای صاحب ما سره مې لرډې ځان کوي لمه با خبرو ته کمپیوټر وزنه کنه غاري جام نو ولی درس راځي کوي کام څنګه کیدې دغه سناکته به آر خبر وست ځان کوي شهر ما تهي زما جبری چونکه خبره تو کومه خا سامره مدلسه اوس راځو په همدغه میک اپ کې چې اوس دایمي میک اپ هم نه دی خو په بعضی وخت کې یو څوک چا کوي جرګ ورزي یو وجلې ته واړی خپل زوی د لپاره ал تعغیر میک اپ کړي وکټر یې ځان اسپین کړي یا غالق لیدلو تر راځي غالق کچې تر ځای نه خوخیږي مثال په مخ کې داونه خو بیا هم دته داس یو میک اپ او دغه ځای داونه تی پټ کی تخصی وخت دواره طرفین ته جواز لري دی بې کار جناب سیرت صاحب د کعبه کلیه د فقها او دارا دا چې خدع او چلو فریب دا په اسلام کې نشته بله زکه دا راز به ډیر زړه افشا کیږي کی. خامخا او دا ډیر زړه افشا کیږي کی خدای نه خلاصو زمونږ دین داس دین نه دی چې اغه چا, چا ته دا ویش ته چا ته دوه کوار کین نه دا کاطان جواز نه لري اصل ماهیت د انسان او تخه زکه چې دا بدی سودا ده دا همهغه د paradise زندگی دا ګټا دا مرط پري باندې اولسر زندگی کوي ان شاء الله نو کچیر ته خدای نه خواسته دوی دا کار کړي دا خدعه دا رسول الله سلام فرمایي چې ما په امید کې نه دی چې هغه چل کوي لسمن نامه ښه چا چې غش او غل او فریب کاری خدعه چل دا په دین کې نه لري دا قطن جواز نه لري جناب سیرت صاحب خو الهلت ولي دا کار ولي کی بله جناب سیرت صاحب دغه ابلیس سکم دی ا دغه په کال کې یو ځل د ټولو شیطانانو د کم چې د لشکره دي د دوی یو یو مجلس ورته جوړي یو مجلس جوړي په هغه کې د ترفیع او په هغه کې د میډال یو مجلس نو بیا د دوه شیطانو مثال باور کوم نو دوه شیطانان د ترې جوړي رچاغ دي او په ځان باندې ډیر باندي دي ډیر خوشحال دي ډیر طبیعت برابر دي نوه ولتنه تاسو کوي چې ته څنګه د سي خپ پزان باندې برابرې او چرشنبه او جوړې خپ طبیعت هم برابر ده د دې ورته وی چیزو د یو ځوان سره یمه د یو ځوان سره یمه چې مسلمان دی ظاهرا بله خو زما ورته ډېر طبیعت برابر ده د سحر نو ورته شروع کی گزارش ور کوي دی ابلیس ته د ورته وی چې زده د یو ځوان سره یمه چې په مسلمان کور کې دی په مسلمان ملک کی زندگی کې لیکن عادت ده چې د شپې وېدی زه هر مانځه ټیمې نو زه تر ناشته مې ذکر رسول الله فرمایي چې څوک وېد شي نو شیطان درې غوټي اچي جناب سیر صاحب حدیث صریح زموږ د رسول الله سلام ده چې دا مسلمان بیا نه پریزی چرته پاسي کی نو په دمي وای غوټي اچولې قرار پروته ځکه ځوان دي نو زه ډېر طبیعت مې برابرې او سرپدی بسترکه ناشته بل نو دې چې کله بیا اته بجی او نه بجی شي راپاتېږي مونږ نه یې کړل د خدای لعنتی نو سپید لري خوشاله کم چراپا چیږي لوبیا تشناب تزي اول ته دغه سکار کوي لکه دا ځان جوړول د ځانه په شکل باندې دا هغه میک اپ کوي او خپل اورېزلند یو په سرخی او سفيده کوي پټه تبوي چې جلیدا بازار جلیدا بیا نو چې کله راشي بیا په مور او خوندونه باندې پټکیږي چې چوالونه د تیار کله چې دای کینی چاته بسم الله ونشته ځکه دغه موږ لا نه دی کړی ځکه رسول الله فرمایي چې راپات شيږي د مونږونی کې خبيس النفس کنزل دی چې ز پیډر خوشالهګم بله ابلیس وای دا شیطان چې کل غزارش ور کوي نو کل چې د کینی به بسم الله نو زو سره روټه خورم خو په آزاد انداز کې خو خېټه مړه کم د چې کم شهر اغختي کا زلوبي او کملایي او کارسي کا زو سرخه خورم کور کې ډیر جنجالو نو پټکیم کړي خوندني عبداللنډ د می وخت د می ته بورشو قدر مول لدونکو لنډ د مل رو چیر د مزل خبرونه سره پاتش قدرمن لیدونکو به اهم خبرونه ته خرګلی اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام جناب شرف تاسو او مولانا چې سلامونه وي سلامات ورکړو وعليكم السلام ته هم ستړی مش مهرباني پښتونخوا سلام خوشاله را جناب طرف سلام درځه مهرباني پښتونوی یو پښتون اجازه چې د بنايان الف تفاصيل بنايان چې درته ځان کو چیرې چې د جوړو جوړاوران په خپل سره بےګواري خپل اړنه ا پایلې لپاره اورې ایا د دې د کومه غناسته د درې سال کو دی یعنی چې ریبدو کې نه یي کال به دغه څنګه څه مانه چې په تاګیر ګیره سره دې په ناتو سلام کوي نو په ځان غوناله لري وري د غثاس چې د غټو پر باندې ډیره څه یعنی نه یي دې لپاره کوم غناسته او تنا او یو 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 د حیوانات او د خلقت ماده څه شریانه کک انتخاب لمن جوړ شوې او 사이ټ د وګور نهمدتې فقرات یا دونه څه دي درهانی چې حیوان د خلقت د ماده پر دفاع اداتې یا دونه نشه کدار ته وزیه کې د حیوان د جوړ سواله سلامه دا تاسو پښتنه موږ سره پرونه غوړم د انیس په ډېره معلومات تر کې انیس مخ کې دا د مينو مخ کې تاسو په شیطانانو غوګیدل مېرواني کا خبر ورکړه چا شیطان او دا ډنګر شیطان خلکو ته په جن خلک په خپل ان شاء الله دا ډېره چیزه به څوک وکړي بله نو بیا چې د چېسکی د بچوای <سؤال> چېسک دا شیطان چې غوښارش ورکیدا کم سړي <سؤال> سره چیزه و سيدلم دا کم ځوانو جامعې کې چیزان تازه ځوان وي د غو سيزوانانو سره چې دوه شیطانان ډېر چاخ شي وي دي نبی او عدالت کنسل بو بدرات بو تحدید بو د مور بیادبی وا د مشرانو خیاند د کشرانو خیاند درون سره به جنجال دا چيبه د بسم الله به د الله د نوم د ذکر نه غیر به شروع کوم اور سره خې مړی وال ذکر رسول الله فرمایي چې کم تعام باندي د الله نوم ذکر نه چلته شیطان خوري نبی او <تصفح> چروا ته د باګاډی کې کیناست نو چې ګاډی پورې بات د بزانس سره داس یو سندري ویلې د فحشاو نزور سره طبیعت کې برابر ولاړم کلب هېدی ګاډي کې کیناستم زبر سره څنګه کېناستم یا به چې سويچ بورد باندې ور سره کېناستم دوه بار تک 66 واټه ولا په دې موټر کې اوال تبا کليمه اکثرا جناب شير سه بند وي خوږيږي را خوږيږي ولاند کې څڅ چلاني وي نظام طبیعت برابر او دې چې کله شوبیتم لاړ د کم وظیفه به چورته سپانه شي وا د هغه سره خیانت بله هغه صداقت نکو ځکه ور زور سره ومه نو ده باټ 2 لورز مې په د فحشا او تیرې کلمې سپخین مونږ نو ماځګر مونږ نو د شی و چې راغه کوړتم دغه سپله ولعيب راغه د شپې ته نو وخت په ري ناروا درامي کتلې په فحشا او مصروف او چې کوړته بنانواتم زبور سر نه واتم که يخني و نه زو سر لاړم کلب چې دې د مخستون ما مانزه وختو دې او مصروف په ناروا باندې بیا بسترې تلان نو په ګرم بستر کې بز مور سره مونږه کزا چاقه ما ها دېبل نو تاسو کې ته دا حالت ول دومر خلاغه خراب د کلورام مرض در باندې کې څه له د حالت ډیر خراب ته ډیر بد حالت کې دی وو یې مسلمان ځوان سرهوم چې واقعیت د رسول الله سلام امتيو هغه به سهر چرابات سي د سار, سار مانزنه مخ کې دا ځانون وخت کې برا پات سي د خپل ځکه کی بکیناسته با اعوذ بالله وبسم الله به ویل نو ما باندې بل زر اغله <applause> بیا بشي د پښتو مانځته ډېر به کوشش وکړ چې وښ ډېر سملا بستر په ځان واچ واځه که اوس په 2090 شو زما خبره نه ده مانله نو زه به مجبور وم زوړې دلم د برا پات چې د مانځته بالاړه جمی مونږ به وکړ ډېر په اخلاص به کور تر راوونو د بچی کور تر راغه نو کور د داخل داخله دوه وخت کې بسم الله ویلي او د کابل یخنیوه جدي و نو زه به بیرون پات شوم زکه چې کم قص د کور ته داخله داخل دوه وخت کې بسم الله وی شیطان به نه داخلي که رسول الله علیه السلام قول دی صادق دی نزه به يخنيتا ولاړم د به چکور تاړل التبيچسک غذا به تناول ولې سهار سبناره به کو په احترام د مور او پلار د خويند سره به ناست زو به يروند يخنه د خېژتان طبيت خلاف کارونه نو تور خلاف کارونه نو روټې و مم نو خړلې یختبم پاتم د به چراغه لکه موږ مثال چي د مخ کې د چاغ <تصفح> شیطانو بل دغه سې وزن بلو چې د به راغه ګاړی تا نو ګاړې کې بچو بسم الله کې ناستا نو زه به ګاډی نه با بار پات شم دروازه به را بندم که ما ته خو اجازه نه چې ګاډی کور سر کین نو ته دفتره پوره مې ده سره منډيواله لکه ته چې سیدا سي راضي دي زه پورن شیطان زه پس منډي وځکه الحمدلله موږ مسلمانان یو ستړ به شم سار چي مې نه دس کله يخ به و عليوم او تر دفتره پوره بمې دي مسلمان سره منډه کوله د موټر کې به د قران کریم تلاوتو دا مشرانو علماو دا کابرو مشایخ تقرونه به چلنکړي زباسي سر ور سرمنډي مېواله او ډېر زوري دلمه نو زکه زمو حال دمر خراب ده او دا, ده دا, ده دا بل څه چاغه دغه سي حالت دي بیا دوی دا ډيپټي بدلې ته د سر لارشه او ته د سر لارشه نو زمو از باندې تخواس ده دي چې راځي هغه کارونه پرې دي چې شیطانان مخاغه نشي درنه بله زکه دا بغیرتی ده تزان ځان ته په لاروانو بهترین پهلوان داده چې د خپل ځان په سحر کې دو دری کیلو چاغد وزن ده د بيستري اغه زانه لري کې بهتري بدبيلر دهغه نو کچير ته زمونږ زوالاندې کارو کې چې ابليس ته کله گزارش ورزي رسول الله فرمای علي سلام چاغه خپل عرش دو بو سره کې کې دي درياب سره او د خپل جنود او د لشکري راغړې گزارش ته غواړي راځي زمونږ گزارش ته کله ابليس اخلي نو زمونږ شيطان به دوه خطرناک مریض وي قلونجوني وي ملای دردو کې کمر کوپ وي او پکو لارامه رس باندې گرفتار وي چې دا زموږ افتخار وي جناب رسول الله سلام ته نو داغه عمل نه ځان ساتي چې زموږ شیطانان زموږ په عمل باندې چاغي مانا مدنیسه الله دی اون کی مدنیسه بیا هم راز خپل موضوع ته چې د بدن د غړو بدلوولو ته وسره کسو مدنیسه بدن غړي بدلي دوی اړتیاو مثال وراوخلو یو انسان د مسلمان د ګردې فالس ده خامخانو اټوینه وینټس کیږي وغوړو پیو چې کومه ګرده ورسره سمون خوري هغه په پیسو باندې اخلي د او په پیسو مچانه اخلي اکثره یو څو غریب دي هغه خرسي خپل ګرد د هغه په پیسو باندې اخلي خو خار خبره دا چې هغه به یو ګرد کی یعنی کمیږي په دې باندې کمزوري کیږي په دې باندې خپل من مشکل سره مخ کیږي دا خار خبره ده د تاسې ګرده اخستلتي مقابل جانب هم په خطر کې ورږي کی, کی شرط اجازه ورکي جناب استر سیدای موضوع دا د فقهاو الله د پټولو فقهاو رحم وکي امين چې انتفاع په جزء د ادمي د شريعت کې څنګه ده دغه ټول مباحات چې راوخلی چې جواز او نه جواز خلاصته نه دار اوږي چې بلې بل. اوس د تيبم ډیر مختتلې ده الحمدلله د انسان د ازانه استفاده کول چې د بل انسان مرګ په بچي مرګ نه بچي او دا ژوند د غورل کیږي علماو د دې جواز ور کړل دي سيف الله خالص رحمه الله د پخپل کتاب هغه معاشرکم فقيه چریکله په دې باندې خمو فصل بحث کړي چې د هغه غورچان او خلاصه دار وي چې بلی دا جوښتا طبيب حاذق چې دا, دا مشوره ورکړه چې دې سړی نه وا ګورځا خپلم تاته تا اچوم د دبل غور دمر فعالیت کولې شي چې څومره د دو عمر د کار ورکی بیا د خپل انسان جوان ژغورل دا نوعا얏 شریفم ده کچا دیو انسان یو مسلمان جوان اوږغوره د دې ټول انسانيت ژوندیک بل. نو بلی د ګوردی اخیستل یا چاته وینا ورکول وس وخت دا بيد په معادله د پیسو نه مقابل کې پیسې نه وی نو بهتر کار ده خیرو ناس مینفعو الناس, الناس د حدیث لاندې راتلش مهام. او کچرتي خرسي نو هغه د پاره د پیسو جواز شتا خو به ترين فضیلت پدې کې ده چې نا دا ور کې خپل ابتکار وکي نو جواز شتا د ګردي بدلول یا د نور آزاد او د انسان بدلول د شرط په کې دا وي چې دې کې به د حاضر او مسلمان یا غیر مسلمان ډاکټر چې خو خيار او په دې فن کې ماهر وي د هغه مشوره وي بیا په کې شرع نه مشکل نشته ویني دراګرزه مدنیس وبوس ویني دا یو مریض دی وسونو اکثرا وخت کی په دې فیسبوکونو کې خلګي شیر کوي لیکي چې فلأن کې ځکه شفاخانه کې دغه ګروپ ولا مریض دي ببیني دغه ګروپ دغه ګروپ ته مریض دی ویني ته څه ضرورت لري یا په بل ځکه اعلان <سؤال> سو خبر شي یا سو چاته ټلیفونو کې او د د ویني ګروپ له هغه سره سمون خوري ماشاءالله او په دې معنی په هیګم چې اوس بل څه کې ویننه پیدا کیږي یا پیدا کیږي خوب دغه سړی و سومره مسؤل ده کچیر ته لاړ نشي دا وینه ور نه کی یا شفخانی ته لاړ شي او سوبنی ته اړتیا لري شرعا مجرم ده جناب سیرات صاحب الله رب کریم دی پټولو فقها و رحم وکي دا زموږ علما الحمدلله دا د قران او د حدیث نه چې مسائل استنباط کړي موږ ته اسان الله راخو دلې بيخي د قران او حدیث اسانه طریقه دغه مسلک دی چې مذهب سره تلاول لري نو مشکل حل دی دغه د علما او د مختلفو مذاهب او د اقوال ټول چرې نقل کړي نتیجه دی تراوز سي بلي یو انسان چې د پوینه باندې سوګ ژوند دی کی کیږي بله ایت په وینا څوک ژوند کیږي خصوصا زمون په ملک او ساحه هر لحظه د ویني ضرورت دی بله دا ځوانان هغه څوک چې دا استعداد او ظرفیت پکې وي دا مکلف دي چې دوی به دا کارو چې علل خصوص ته چاوینه چې بل مری سره سرخوري ولی کچیر ته دوی دا کار اونک بله اخو دې پاکته د قدرت ورکړم دی قادر پدی چا او چاته نف اورسي د دانف اورسه ول دا اند الله مسؤل دی دم دا دمسؤولیت ده چې ورشي او خدای الحمدلله چې دغه پدیدا دغه نظریه زمون په ملک ډیرا احمده او مونګولې د انقلاب کې الحمدلله چې داسې ماته او چا کیسه کوله جناب سیرس او زمونږ ځانانه تکلیف د ولادت او راوته غاړ کې کېناستمه ماته مو ترونه چیرته چې مور تول چي دي داغه پوري مسینمای پامیر پوري مبوز ا وڅوي وڅد پارازي ما ورته چې وینه په کار زموږ مریض ما زر سر اعظم کنا د ریور سمه راجيب احساسته الحمدلله زمون په افغانانک او ما ترسب غو نخاره شم ورته جنال تم ورس ما زم در سره کنس و نو ما وزله کې ویل کې دیشل تبارزان دي د قیمته خرسي ورته سيد رضا استاد ور سره لاړ مثلا ته سم لاس ته 157244 ورینه ورکړه نو ما اخر کې دغه خپل چې سپيسي نو عادل ورکو وي خاندل راټوچ نه زمون افغاني احساسدانې ایجابې چې مونږ د چانه پیسې وخلو بیا خصوصا خويند زمونګه او دا به دنیا ته اومتی د رسول الله صلی الله علیه و سلم راوړی وای دا ساهی بانداس کې زه حیران شوم چې نه فالحمد الله زه مونږ په ملک داسمتو رنگو بېدا بالکل نشته دا بالکل ما طرح نه دی الحمدلله سياو ازاد دا د ایمان په حوالہ ایم دی په اخره ایمان وعلى استعداد نه تشتا نو <متدال> <متدال> زه خوشاله شوم او ته تاسو خپل درس راکې چې بیا کلر رابطه کوې ما چې ما دې لپاره کار نه دا کړم بلګری کا کې خپل خبره کته دا وای چې زه ما احسان راکې نو ما دې لپاره نیم راغله دغه احساسات شتا دغه نیک احساس شتا نو دغه کار yani دی یعنی مکلف دي ټول ځوانان مسلمانان دا غین کاغذای کیږي نو دې بیا په دې خون کې شریک کېدل شي چې دنه غیر بل څوک نه وي مې هم اړي کلر او اړي خپل مندني سلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ مشر مریबानी پوښتنه وکړه پوښتنه مې موریسه مورام سره کومه خبره ده مې موریسه مورام د زمونږ کلی کې د ولموټر مې نه اختلافه شته دا شی مالې تاسو خبرې کوم تشکر راشو دا د 3 د په طریقو تاسو روښو شو اډی کټنګ نشه دروازه اخترانه کې مالې تاسو کوم <سلام> کومه <سلام> لږ <سلام> ځواب <سلام> راکې اختلافات پیدا شونې بیا څنګه سنگ شو څنګه هم شک پیدا شي په کوم خبره په دې موثقه یو د ميلاد کواره چې زینو مل مو پرتجواز ورکوي چې دا جواز د زینو وین د شي له د پړیا څخه کوم ميلاد او په دې پرځته مورې څه معلومات راکې چې څنګه سپېړيږي باندې اورو مستاغه راځي او دومره دومره پختنه ده چې دخزه د د ماز په میاسه پرښته کړه دخزه د نارینه د منځوب منس کې د خپل اسلامي مولوي سره منځواځي ډیر مننه سمه خبرونه غوړه مدنیسه په دې اړه معلومات ورکړي چې مدنیسه د ام دي زینې پوښتنه راخلو چې د خزو او نارینه او پمځ کې دی وروول چې فرق شته کنه په شریعت کې جناب سیرا صاحب ډیر خلې خیستا او فقهي مسأله ده د خپل د خزو او د سړي په خلقت کې چې فرق ده دا سو پاک سر عبادتو کې فرق شته چې دا غن یو منځ ده بله د مانځکې فرخسته بلي <تبع> د کفيق تمون مراجعه وکړم جناب سره چې الله دې فقها او رحم وکړي دوی دا زمونږه تشویشونه ټول حل کړی بله او الحمدلله هر خبره د فقها او مستدلوي د قران او د حديث نظر کړه غورچاند د قران او د حديث ته بله مونږ ته چې مونږ کو مردانه نو هغه لاسونه دواله د غوګونو درانه نرمه پورې اوچته زنانه به دې ځای پورې اوچته بله لا سونه چې مونږ کېدو سینې نه لاندې وي ځانانه به د سینې د پاسا بله لا سونه کوي مونږ چې کله سجدي ته زو نو اندامونم دی دل... <تصفح> بل نه وي جداوي کله وسوځد کو خلاصو خلاصوځد کو والمره اتلزقو د فقهاوسوم راخاستل کلي اخزه به دا تلزقو د سینې باندې ورنونو سره لګي ورنونو باندې پندهو سره لګي چې خه د سې ولیان استر الله امه. دا ورته خدغه ده ساتر دی او کله چې بیا قاعده کې کی کینی نومنګ یو خپاو خپاو درو خځه په دواړو خپې یو طرف ته وباسي نو دا عمدہ عمدہ فرقونه شته نومنګ ویل شي بله د خځه او د سړي په مانځکې فرق شته منه مده نسبتا لنده د می وخت د می ته ورزو قدر مون لیدون کو لنده د ملرو چیرته مزل خبرونه سره پاتش قدرمن لذن کو بیا حق پراونې ته خراب دي مدهني څو رازو پښتونوتا قدرمن لذن کو بیا عائشه لري پښتونې داوه دویل چې دوی خاوند کله بیرون وی یا کار ته یا دفتر کې هر څه ته چې وظیفه لري چې کله کورترا شنه به هغه په دغه فیسبوک هم ډیر خرق وکاره ویستل بازي خلخونو به ډیر مصروف وي ویل چې په فیسبوک باندې مصروف وي ډیر نوکرنا کلم ور سره جنجال لدی او جنجال م ور سره کړم نه پدغه معنی چې دغه نه لګراتي شخص بل بچیان خزه حتممن حق لري د خبرې نو ټوله ور زده کور کې ځانته نسته وي شریعت سره خورونه کې د خلکو دا سی جناب سیرت سه د فیسبوک زیات استعمال خوده تاباند موږ له لاعيب سره مخامخ کوي دا چې رسول الله علیه السلام صراحتن فرمایي چې استاد کور والا پته حق ده استاد بچو پته حق ده استاد نفس پته حق ده نو دا خو یقیني خبره ده چې مونږ کل د اصول نه لری کې ګورب کریم به دا مشکل جوړي نظمات د دی خو خوانته د دی خور به بي خوانته دا خواسته چې تاسو ول د خپل عمر په له ول عبد تروی اسې ځانو مصروف ساتل دي سفيدم په خاص مرتب ني نو خبره داوي چې کور ته سړي رازي د خپل کور د اولاد تربیا د هویته د عسکارو د هویته مانزه هویته تعاط هویته د ادب تعلیم شي بل دا, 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 تا دا, دا چې رسول الله سلام فرمای کُلکُم راعن وکُلکُم مسؤل عن رعیته کښې مون په دې حدیث عمل وې نو دا خاوان غلط کار روان کړي دي دا د خپل حق وغوښتل او یعنی د جنجال کولو حق لري د میړ سره په دې معنی چې دا فیسبوک به پرې ده یقینا دا خو یو بل سره د دوی اړيکي د کورنۍ دي نو <تصفح> دو دوی دا کار کولای کا شي چې دا د هغې کارن چاګې ګټه مورا تب نه ورته توصيه وکړي خو خوندو تمه دا خاص دی چې د دوی دا لهجه ده دیر اتش نه دی وی ز اکادمیا ډیر حقوق دین تاسو په خپل هجا کې فرق راوي دا مشکل به حل شي واغتوم توصیه درته چې ځان دې اس په کارونه نه مصرفی بلکې د خپل اولاد تربیه ته ډیر خیال وکه مننه محمد اغا دې کوي پښتنه دا وایي چې زمونږ یو ملګری دی په خاصم نه دي سونه شو غوس به څه نه شي کنه جناب سیره ست جوازونه جواز په رابطه خبرو وشو جواز شته دیکه مشکل نشته خدای هغه لپاره چې علماو کوم شرایط لیکلي زکه دا فرض عورت په ټاول دا فرض دي او سنت په سنت برت مرتبه کده علما وای چې دا نه سنت کول بیا د مرزونو سبب دی دي چې بیا هغه د مرګ سبب دی نو انسان چې په مرد باندې ګرفتاري کې وهغه په ميكروفون کې گرفتاري کې نو دا شرایط د ډاکټرانو او تساعد کی چې دا هغه د فرزه عورت جلوګيري وشي دا هغه انداز کسان چې د عملیات په وخت کې سړې ورزي مشکلي نو چې سنت چې دا بهتر ده دا سي حالت نه پرې دي چې خدای نه خلاص پیدا کړې خدمت امام دغه د سنتګري ترسو امراض مخونې ول نو چې سنت چې خده منه نه مدني او سر ازو دی ور پوښتنه دا وې څو کلو وړاندې پنا پوي ته کې مې په لاس باندې خابلونه دي غشنه شنه رنگونه وندینل لري اوس څه سپایته ا جناب سیرت صاحب دا په دین کې نه په یو عذر نه دي خو ما خو ازاده چې کش کې زمونږ دا ديني مسایل داغه مسایل علماو ته مې دا خوسته چې دا, دا ضروري مسایل دی <تصفح> او الحمدلله وای خلو غونمه دا خواسته دی په د ژړپو غونو دا خبره واوري چې مې مان ته وخت لاړ شي په عالم تکی نی نو خیر دا گناه شه د نه شويده نو اوس استغفار <خبار> او توبه دي کوي د بل چاره نشته نو گناهونه رب کریم په گناه او استغفار باندې بخي د خپل توبه او باسي د گناهونه بخښش به رب کریم ورته کوي چې ان شاء الله په آخرت کې مسؤلیت نه وي مننه مننه صاحب راځو صد فیصل پختونه ته پختنه یا پختنه دا ویب په حجاب او بورقه کې فرق شته جناب سیریس صاحب دغه موضوع لکه د تسي تفصيليونه موضوع ده زکه د حجاب یا د مخ پټواله په اوس کې اوس وخت کې چې څومره فتاوی وګوري جناب سیریس یو عالم دنه د لیکلي چې خزي د مخلوص کی بله زکه اوس د فیت نو دا ور خو ور د جوازو خو جوازو ام. دا د زمان سره فرق کوي بله دا چې رب کریم فرمای تاسوس زینت خپل پټ کوي د خپل زینت مخ خار کوي د خزي زینت هم دلته ده اوس تقوا ګراف ډېر ټیټ دی جناب سیرت نو ټول خويندو خورګانو مورګانو ټول زنانو مسلمانانو ته زموږ دا, دا توصيه ده کغواړي چې پرز د قیامت د دو دوی دو دو سر بلندوي بله د رسول الله سلام په مخ کې د دوی مقام اوچتوي <تصفح> او در رسول الله سلام سره ملاقات په خوشاله وي <تصفح> او در رب کریم رضایت وي نو ټول خویندته زما خوازه چې مخونه راپټ کوي ز کفیت نه ده او د اکثر ځوانان چې زمونږه پو گمراهی طرف تلاړ د انحراف طرف تلاړ یو علت پکې ده چې بعض از غازی خلک خزي زنانه دي جنکی دي چې بازار تر اوزي د هغوی مخونه خقاره دي او اکثرا دا فتنوګي گرفتاریګن بله اوس راځو دا چې کم قسم شایبه استعمال شونې بیا دا د هر جامعه پورې فرقې ز مفتیا نو ته زما خواسته ده چې دوی د حرمت فتوا نه ورکه چې لکه دا بورقی نشته ده په دنیا کې داول استعمال وینا د افغانستان کې چې د دې حجاب <الصلا West> <ق gezúcime> سلام سلام د سره روانه بهترین حجاب دی بده دی مانا م کوي دین چې وای تاسو حجاب کوي خیر د زمونږ افغاني انانه خو ښه دی نسبت د هغ حجاب نه چې هغه حجاب دی ظاهرا خو زیات توجه جلب کوي زیات توجه جلب کوي ځکه اغلب یا مخ لسوالي خو دیغه حجاب دی استعمال کی چې د هغوي د زوانان نظر ته نه بچي بورقه ښه دی د استعماله مننه مننه سې اړي کلر اړي که السلام علیکم ورحمت الله تکه زموږ غواړې مې راوړنی پښتنو کې وې سلام علیکم اخو مولوی چې موږ څخه کور کې یا وځنه نه ده دی هغې مونږه د سې نو د ځخ په لار کولاړه سې نو د سې شپې ورځی ورکه سې نو هغه خپل ټیم باندې شپې نه کوي چې دا پښته کې یو له خپل خاور ته شرم دی او راړې دی دې هغې لار ده دې لا کله ما خاون ته شرم ورړې او بل دکور ک سیمند د ښکارو ښه خبره څه ورته کوه ارمان چې لنکټون کذاباته ترکيه هغه څه څه یم سی او د دېview ته لاله په دکور کې ول سره لاندې اوه راځي ته دې خوایې سیمند د ګناګاری کو نه او ګناګاری کو څنګه تاسو پښتنه مو واسطخه پرونه ګورم د نیسه په دې معلومات تر کېدو نه خور خونو دومره ګناہوں پکې ویلې مهرباني مدنسه پلنډو ټکو دې خور جواب جناب سیرت صاحب دا خويند ټوله ګناګاری دي کدی ته منځ ده نه ک

دا څو ټول مکلفي چې دا مجبوره ک چې موږ په 13 کې دا دلیل نشي کېدله <متحدث> او دا چې تاسو خپل مسولیت ادا کیدا کې نه وي د غیبت نو تاسو کولای شي دا بچ کې ورته موږ د کې کنا تاسو مسولیت تا. له او هغه ډیره مکلفه ده ځکه مسلمان د په اسلامي جامعه کې ده نو هر ګناه تیر شوی موږ د کې قیامت دا دلیل نشي کېدله چې ما موږ نه یو یا رب کریم ته ایمونه نه کړی ډیره غټه ګناه د عظیمه ګناه دوه طرفه تخپل مکلفه د دوی تخپل مکلفیت ادا کی دوی تر موږ د کې هغه په دې مکلفه د چيز دی کې به نه رامدلی سي بو سره بسم الله روډوله پښتنې ته خو د فیصل رو فایری ورکې د دې اړې کم سمونه فکر کوم پښتنه دا چې دویمه پوښتنه چې یو کلمه کې زی وروشه شي چې ولې دا هغه کتي کوم زوی پیدا شوه ولې دا نن پېکې دي چې رټ جواز لري دا څېر سند د حادثه کوم شتا چې عبد الله ابن عبد الله محمد مم. ابن محمد وعیلت داده چې دا, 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 دا لا دمور په پوس کېو چې بلارې وفاتته به هغه نن په دې زوی باندې خوتل شوي ده خ دې تبرکانم خ دې جائز ده مشکل پک نه شه بلې خو رې کني ولې پوښتنه وې تل توی مېرړه د نوي اوسې بس ټنګ ټنګي خېګي د امامات کا هغه مات کا تلغه د جنگ په حالت کې وینو زم مجبوریم چې هغه سره د جنگ حالت ونی سم دغه سره د جنگ کول یا ماغه س دغه جواب د جنگ جواب په جنگ ورکم شرط ماته اجازه راکې جناب سیره سپدادا سند لکه چې دا خور ویلې دا یو کارو کی بله د خپل خاون د سپګمو د سترګو د غوګونو د خیال وساتي بله زور ته دا واد کوم دم دې استودیو نشه دا مشکل حل کیږي کله چې میړه راغی سترګې ده زبانې بيدونه لګیږي چې د هغه طبیعت خراب شي ګور ته صفاکه خپل قطغ چې کوم شي هغه صحیح کا دا زه بدبوی ورنرسیږي د ماشومان او اوازونه بي ځای شي چې په لاره پروت ایوبلږي کې چمچا پروت ایوبلږي مشکل تلتا دی نو ځکه علما او لیکلي علما زمو نه ډیر خپويږي الحمدلله اوږي ویچ کچیرته واخزه د خپل خاوند سپيګمو د غواګ او د سترګو د خلي خیالو کې هیڅ کله بیا خاوند دومره قمه قل نیوي چې د خپل خذي سره خدای نه خواسته بر نه حق جنجال جوړ کی د اوس نه دا خور ته زم ما دا توصيه ده چې زاد د کار شروع وکا خپل کور صفاقا قط سم جوړ کا ماشومان سنبال ان شاء الله دا مشکل آره ما نه مدنی صاحب دو دقه وخت لرو پوښتنه دو دری لرو بسم الله پوښتنه و یک څوک چې کم خلیفہ یا څوک چې نای ورته نای بولی ګیره چې چاته خره او پیسې پیخلی دا پیسې روا کنه روا جناب سیرا صاحب د تحلاق وای دا چې ګیره کلی دوی د خپو شې د ګناګاراندی دوی خلاصې دل نه شي بعضي او حلق نوته پوس کم دا نای ناغه و چې مجبورم کلم دین دې اجازه نه ورکې پیسې چې ورته خره دا کراهیت کړي او دا کار چې کوم دروان کړی دا چې ګيري کلي څومره ګنا چې دا هغه چې چا دا چې ګيري کلي دومره ګنا د هلاک او د سلمان ځانته وي د هم د دې په ګناګار دی توبه او استغفار وکړنه چې جرات ایمان نه کار وخی توکل په خدا مننه بسم الله بالله پختنه دا وي د حیوان خلقت څنګه شویل لاندو ټکو مدرس خا چې لاندو ټکو ټکو باندې نو جناب سیرت صاحب زمنګ د عقاید او علما او لیکلي چې خلق الله لاشیا لا من شيء د خالق رب کریم یو امتیاز داده چې دا ټول شیا نه غیر د مادی نه پیدا کړی دي دستا خبره کپلند ټکو دمرادو کته تفصیل ته ضرورت ما ځکه چې د دوسم احمد ورو پښتنه دا وې د باران ډنشه وبو معنی د اسکی کنه یقینا کیږي چې نه جهاز ظاهرا ونی لیدل شي چې چا ته دم کې د مرزون لپاره دوا ده فقحو لیکلی چې د باران چشمه او د کارې او نهر په دې اوبو باندې باران مننه ما د احمد الله ورو پښتنه چې علما او اختلاف دلته پیدا شون په دغه منګډي خبرونه کوم ان شاء الله پراتون کې هم پخپرونه وکړه دا چې د خبرونه د پښې به دي قدر مون لیدونکو تربیه چې تاسو پرانه خدمت کې حاضر دغه تر هغه مې پلوه مې مهران رخصتارم هر چیرې چې اسروغ جوړ خوشاله اوس